السلام علیکم ناظرین اعزائی ماجد اللہ تاسو کورے زما فیسبوک او یوټیوب چینل امید لرم چې خبای او ژوند به مو خطریږي د لسم ستمبر اغاز شوه دی یعنی نن د منګل ورځ ده او د عالی منګنډاپور صاحب په حواله سره ډېر زیات خبرونه چې کوم دي دار روان دي او مسلسل په دې باندې دا خبرونه راځي چې عالی منګنډاپور صاحب گرفتار کړل شوی دی او کنه دی گرفتار کړل شوی که گرفتار کړل شوی دی چا گرفتار کړی دی او کنه دی گرفتار شوی نو اوس په کوم ځای کې موجود دی نو دې په حواله سره چې څومره ډیټیل دي اپډیټډ هغه ډیټیل زه ستاسو مخې ته ږدم او چا چا په دې باندې څه بیان ورکړی دی دا ټوټل بیانونه زه ستاسو مخې ته ږدم نو د ټول نه اول لاګو او د بریسټر صاحب په حواله سره چې هغې کومه بیان د دې په حواله سره ورکړی دی هغه زه ستاسو مخې ته ږدم هغې ویل دي چې عالی منګنډاپور د گرفتارۍ هغې یو خدشه ظاهر کړله او هغې ویل چې نن دوه نیمې بجې د وزیر اعلی سره زما خبرې شوې دي او د هغې نه بعد هغې ماته دا ویلي وو چې هغه اسلام آباد ته د یو میټینګ لپاره روان دی اول ده به په اسلام آباد کې یو میټینګ هغې اټینډ کوي د هغې نه بعد هغې ویلی چې د دې فون نمبر هم بند دی د دې سره چې کومه کسان دي یا د کومه ګارډ چې دی د هغې فون نمبر هم بند دی د هغې نه بعد دوی ویلی چې ما کوشش وکړ چې د هغې د سټاف سره مې خبرې کړې وې نو د هغې د سټاف نمبر چې کومه دی دا هم اوس چې کومه دی په دې وخت کې بند راځي هغه ویل چې ما ډېر زیات کوشش کړی دی خو د دوی سره خبرې نه دي شو د عالی امین ګنډاپور صاحب سپوکن پرسن چې کومه دی یار محمد هغې بیان هم مخې ته راغلی دی د دوی دا بیان زه ستاسو مخې ته ږدم هغې ویلې دي چې علي امین ګنډاپور گرفتارۍ دا دعوه چې کومه خلک کوي هغې ویلې چې دا دعوه چې کومه ده دا غلطه ده ځکه چې څرنګه ماښام شروع شو د هغې نه بعد علي امین ګنډاپور صاحب د پېښور نه اسلام آباد ته روان شو یعنی دوه نیمې بجې چې ماښام هغه کومه آغاز کېږي یعنی ورځ چې ختمېږي نو دوی د اسلام آباد طرف ته روان شو دي او د هغې نه بعد دوی تر اوسه پورې د کی پی هاوس کې په اسلام آباد کې موجود دی یعنی دوی تر اوسه پورې گرفتار کړای شوی نه دي یو بل خبر راغلی و او د دې خبر بعد کې بیا تردید هم شوی چې وزیر اعلی سره د سرفراز بوکټي صاحب چې کومه کی پی هاوس ته راغلی دی او وزیر اعلی سره ملاقات کړی دی په دې کې ویلي چې وزیر اعلی کی پی امین ګنډاپور سره د سرفراز بوکټي صاحب په ملاقات او سره سرفراز بوکټي صاحب چې کومه د خپل سکواډ سره کی پی هاوس سره دی راغلی دی دا غیر بعد سو وخت پس چې کومه د تردید وشو او سرفراز بوکټي صاحب یو بل بیان جاری کړ او هغه ویلي چې دا وی د وزیر اعلی خبر پتنخوا عالی امین ګنډاپور صاحب سره اس قسم ملاقات نه ده شوی هغه ویلي چې دا لاری بند وي دا غیر د وجنا ما د خبر پختونخوا کومه هاوس چې دا غیر لار استعمال کړل او دا غیر په ذریعہ باندې از بلوچستان هاوس ته راغلی ما یعنی هغه ول صرف او صرف ما د خبر پتنخوا چې کومه هاوس ته دا غیر لار استعمال کړل بلکې زه خبر پتنخوا هاوس ته د عالی امین ګنډاپور صاحب سره ملاقات لپاره نو متلې خبر پتون خوا سپیکر صاحب چې کومه دی هغه هم یو نوی کار کړی دی هغه دا کار کړی دی چې نن د پنن نه تاریخ باندې دوه نیمې بجې هغه د کومه چې صوبایي سمبلی ده د هغې اجلاس راغوښتی دی او په هغې کې به دا خبره طی کېږي چې مزید به د دوی سره لایحه عمل وي یعنې راتلونکي دور کې به د دې عالی امین ګنډاپور صاحب د دې گرفتارۍ لپاره به سبا یا بل سبا دوی څه کار کوي یو بل اهم کار شوی دی دا چې ما کله واورېدو یا دا خبر چې ما کله بولدو نو زه په خپله باندې حیران هم شوم او څه لږ وخت لپاره په دې مخ مې مسکا هم راله او بیا د هغې نه بعد مې وخندل هم چې دا عالی امین ګنډاپور صاحب چې دی دا خیر څه کوي او دی لګیا څه دی چې کله دی د په حکومت کې هم نه و نو په هغه وخت کې مې د بدماشي کوله اوس چې دی په حکومت کې دی او وزیر اعلی خیبر پښتونخوا دی نو دی بیا هم بدماشي کوي او لګیا دی د تا نه سمجھانے کې چې دا کومه د دې خلاف چې کومه مقدمه درج شو دا په دې کې څه څه دي کدا ما تاسو مخې ته کې خبرونه تاسو باندې ډېر زیات حیران شي په دې کې یو دغه په دې باندې دا چې یو ضلع افسر چې کومه ده هغه بیجا چې کومه ده په خپل علاقه کې چې کومه دا گرفتار کړه وی نه خپل ځان سره ساتل او دویم د دې باندې دا الزام ده چې د وخت ختمېدو نه بعد یعنی چې کله وبه چې ختم شي دا غیر بعد چې کومه افسر دې ته نوټس ورکړه چې تاسو وخت ختم شو تاسو دا جلسه ختم کړئ نو دوی هغه افسر هم د خپل ځان سره کېنولې وو او هغه افسر ته دې ته دلته کېنه چې دا جلسه ختم شي دا غیر بعد به بیا خبرې کوو خدا خو وزیر اعلی خیبر پختونخوا چې کومه ده علی امین ګنډاپور صاحب دا کار کړی دی خو یقینا داسې کار نه دي کول په کار وزیر اعلی دا سیټ چې کومه ده دا ډېر د ذمهوارۍ سیټ دی او کله چې ته په داسې د ذمهوارۍ په سیټ باندې ناست وې نو هلته بالکل انسان لا د ذمهدارۍ هغه کومه اصول چې کومه دي هغه انسان لا اپناوهل په کار دی راځو مینه خان صاحب طرف ته او مینه خان صاحبه تاسو پېژنئ
چې دا د عمران خان صاحب سره څومره وفا کوي او د عمران خان صاحب با وفا ملګری هم ده او پاکستان تر انصاف د پاره د پاکستان د پښتنو د پاره او د خیبر پښتونخوا د پاره ډیر زیات کار کړی دی او دا اوس د خیبر پښتونخوا وزیر تعلیم هم ده او د دې چې کومه ډېرې ویډیوګانې وایرل شو هم دي او دوی ډېر زیات اکټیو وي او بل خصوصا د یوت لپاره دا ډېر زیات اکټیویټیز کوي او یوت چې کومه د دې دوا جنا سرګرم وي نو هغه هم یو بیان ورکړی دی. دا هغه د بیان د ستاسو مخې تقدمه هغه ویلې دي چې تر اوسه پورې د وزیر اعلی خیبر پښتونخوا سره زموږ هیڅ قسمه رابطه نه ده شو او علي امین ګنډاپور سره که چرته څه غیر عیني سلوک وشو نو هغه به موږ نه برداشت کوو. هغه ویل چې د خیبر پښتونخوا عوام چې کومه دي هغه د خپل وزیر اعلی سره ولاړ دي او وفاقي حکومت که صغیر عیني قدم چوت کو نو علي امین ګنډاپور ته یا څه نقصان ورساوه نو د دې د نتایجو دپاره دی تیار اوسېږي. د پی ټي آی او د خیبر پښتونخوا غیر عیني چې کومه قدم دی کړی د هغې په دې ته بھرپور د دې مخالفت به کېږي او دوی ته جواب ورکولی کېږي. هغې مزید دا هم ویلې چې غیر عیني وفاقي حکومت چې کوم دی دا د ملک دشمن حکومت دی او دوی غواړي چې په ملک کې څه نه انتشار دې خور کړی شي. هغې ویلې چې د دوی دا خوب چې کوم دی دا به کله هم نه پوره کېږي. اوس راځو عمران ریاض خان هم د علي امین ګنډاپور صاحب په حواله سره یو پیغام جاری کړی دی. عمران ریاض صاحب څه ویلي؟ هغې ویلې دي چې ما اوس د علي عمر امین صاحب سره خبرې وشوې او د هغوی نه مې دا خبره کنفرم کړه چې علي امین ګنډاپور د ګارد سره او نه د علي امین ګنډاپور سره په ذات خود چې کله رابطه نه کېږي. هغې ویلې چې علي امین ګنډاپور صاحب د یو میټینګ لپاره دوی راغوښتی وو او د هغې نه تر اوسه پورې د هغوی سره هېڅ قسمه رابطه نه کېږي. علي اظهر صاحب چې دی هغه یو ویډیو پیغام جاري کړی دی. دا ویډیو پیغام زه ستاسو مخې ته ږدمه د دې نه بعد به تاسو ته اندازه وشي چې اخر سچویشن کوم طرف ته روان دی او حالات کوم طرف ته روان دي او په کوم طرف باندې به ځي او د خیبر پښتونخوا د خلکو موډ څه دی بالخصوصا او د دې خلکو مدا تاسو واورئ د دې نه بعد به بیا په دې خبره کړم. علي اظهر خان خیبر پښتونخوا پاکستان تحریک انصاف کا جنرل سیکرٹری آپ بھائیوں سے بہنوں سے مخاطب ہوں. آپ کو خبریں مل رہی ہوں گی کہ ہماری قیادت کے خلاف جو ہے وہ چھاپے لگائے جا رہے ہیں, ان کا گھروں سے اٹھایا جا رہا ہے, ان کو یہاں تک کہ اسمبلی کے باعث سے ایم این اے اس کو اٹھایا گیا ہے اور یہ اتنے بھکلا گئے ہیں آپ لوگوں کی قوت دیکھ کے. کل جس طرح سے ایک سیلاب جو ہے عمر ڈائر کا خیال تھا جی کہ یہ گلیوں سے کوچوں سے گزار کے ایک بیابان جگہ پر جگہ جلسہ منعقد کرنے کے لیے کہتے ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کے ورکر اور عوام جو ہے وہاں پر نہیں پہنچیں گے. ایک چھوٹا سا جلسہ ہوگا اور یہ جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف کی کمزوری ظاہر ہوگی, لیکن اللہ تعالیٰ نے ہماری ہمیشہ کی طرح مدد کی, عمران خان کی مدد کی اور عمران خان کی کال پر جو ہے وہ دنیا جو ہے وہاں پر گمڑ آئی, ہر قسم کی مشکلات کو طے کر کے وہ جلسہ گاہ میں پہنچی اور یہاں پر جو لاکھوں لوگ جمع تھے, جو لاکھوں لوگ راستوں میں تھے, ان کو دیکھ کے یہ حکومت بالکل بکرا گئی ہے. ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے. اس کی جو مقبولیت ہے اس کا اندازہ آپ کو 8 فروری پر تو پہلے ہی ہو گیا تھا, کل جو ہے اسلام آباد میں دوبارہ آپ کو ہو گیا کہ خوف آپ نے پیدا کرنے کی کوشش کی, آپ نے لوگوں کو ڈرانے دھمکانے کی کوشش کی, آپ نے ہر جگہ کنٹینر لگا لگا کر جو ہے راستے جو ہے مشکل بنا دیے, لمبے چکر لگوائے, لوگوں سے تنگ گلیوں سے گزارا, لیکن ہر حال میں جو ہے لوگ پھر بھی وہاں پہنچے. اب آپ جو ہے غلطی کرنے نکلے ہیں, خدا را اس ملک کی خاطر جو ہے اور غلطیاں نہ کریں. ابھی ہمیں علی امین صاحب کا سمجھ نہیں آ رہی ہے کہ وہ کدھر ہے, کس حال میں ہے, اور وہ اگر آپ نے ان پر ہاتھ اٹھانے کی کوشش کی تو یہ خیبر پختونخوا صوبے پر ایک ہاتھ ہوگا اور اس کا جواب جو ہے پھر خیبر پختونخوا کے لوگ ضرور دعائی دیں گے. ہم لوگ تیار ہیں, ہم لوگ جو ہے ہر حالت میں جو ہے اپنے چیف منسٹر کے ساتھ کھڑے ہیں. ہم اپنے صوبے کی عزت کی خاطر آپ کو یہ بتا رہے ہیں کہ آپ جو ہے ہوش کے ناخن لیں, اس بات اس راستے پہ چلنا جو ہے چھوڑ دیں جس راستے پہ آپ نکلے ہیں. آپ ملک کا خیال کریں, اپنی حکومت کا خیال نہ کریں, اس ملک کا خیال کریں. اور پاکستان کے نوجوان, خیبر پختونخوا کا نوجوان جو ہے وہ تیار ہے, وہ پھر اسلام آباد آ جائے گا آپ کے پاس, پھر آپ کو وہ روک, آپ ان کو روک بھی نہیں سکیں گے. تو یہ وقت ہے آپ کا ہوش کا ناخن لینا, اور میں خیبر پختونخوا کے سارے تنظیموں کو, سارے نوجوانوں کو, یوتھ ونگ کو, ویمنز ونگ کو, لیبر ونگ کو, آپ کی آئی ایل ایف کو, آئی ایس ایف کو اور باقی جو ہماری ساری تنظیمیں ہیں, ان سب کو یہ ہدایت دے رہا ہوں کہ
کہ آپ جو ہے پارٹی کے کال کے لیے تیار رہیں، اگر انہوں نے اگر کوئی اس قسم کا اقدام اٹھایا گیا تو آپ کو پھر پارٹی کا نیا عمل پہنچا دیا جائے گا، اور انشاءاللہ انشاءاللہ ہم ایک بار پھر ان کو دکھائیں گے کہ ہم اپنے صوبے کے وزیر اعلیٰ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم جو ہے اپنی عزت جو ہے بچانا جانتے ہیں. بڑی مہربانی، شکریہ. علی امین گنداپور صاحب باندې لاس چوتولو مطلب دا دی چې په خیبر پختونخوا باندې لاس چوتول دي، او دارنګه هغه دا هم ویلي چې په خیبر پختونخوا کې څومره تنظیمونه دي، او بل خصوصا هغه دا ځوانانو په حواله سره خبر وکړه چې دا ځوانان دي تیار اوسېږي، او که چېرته د دوی په لیډر باندې علی امین گنداپور صاحب باندې لاس چوتکړه شو، دوی په بھرپور دا هغه جواب ورکوي. د بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ. الله پامان.